बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैबि व युक़ीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। दा सूरतुल बकरा दागा सूरत प मदीना मुनव्वरा के नज़िल शवै। प दग सूरत के 40 रुकू दी, 285 आयतिना दी। दे कुरान पटोल सूरतिना के दागा सूरत पटोल के वीज दाई। दग सूरत सूरतुल बकरा ज़काई चे प दग सूरत के दा सूरत नज़िल शवै है प मदीना मुनव्वरा के दाई। सूरतुल बकरा बकरा ज़का वर्तयाई चे प दग सूरत के दे गो दे ज़फ़्ख़ कवले दे अलुलवले ज़िक्र दाई। बकरा गोता याई दे बकरा इतलाक पगुयाब नहशी दे द्वे सारे दे पोरा दे नर दे पोरा हाँ ओ दे शद दे पोरा हाँ। च मतलब दे गो दे पोरा हाँ ओ दे वस्की दे पोरा दगा नोम इस्तेमाली जी पदा के दे गो दे ज़फ़्ख़ कवले ज़िक्र दाई। ज़का दग सूरत सूरतुल बकरा याई दे गोल सूरत। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर दौर के यू सड़ाई दे अगी नोम आमील व दौलतमन व ज़के जैददीन अवी दे दौरीना ओ दे त्रे ज़मान तरबरीना हगे दा दे द जायदाद दे दगे दे कब्ज़ा कवले दे पूरा दाई कत्ल का ओ दे दई ख्याल हाँ दावो चे दे गवाही दे पूरा गवाहून हनश्ता दाई चे पमीश बुंदे गवाही वको दा ख्याली हो चे बाज दा खबरा ख़त्म शवा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ता विरगल बिया विरतवई वेल कत्ल कड़ाई पखपला दाई विरगल विरतवई चे ए मूसा दे मीश तरचा कत्ल कड़ाई दाई पदा के चे त दे मीश सारा इमदाद वकी दे मीश खबरा दर वखले चे दगे मालूमात वशी चे दे दा दे मीर दे त्रा कातिलून चुकवी। मूसा अलैहिस्सलाम वर्तो फरमायल चे परवरदिगार आलम याई फज़बहू बकरतन परवरदिगार आलम याई चे तू सिवा गो आलोला कई چې کله توس هغه ولکای
د هغې غو څه حصه پابندې د مردا ووایئ په دا سره دا یې ژوندی شي دا یو په خپله د قاتلونه چې زه چا قتل کړی په خپله د هغې اعلان وکړو دی د موسی علیه السلام دا خبره ته نه تیارېدل په دا کې دله دله کړل آخر کې هغوی الوله کړله چې کله یې پابندې هغه مردا وویه ژوندی شو په خپله یې وشول چې پلونکی دا د مو قاتلون دي په دغې وجه سره حالانکه په سورة البقره کې نور ډېر واقعات ذکر دي خو د دغې یوې واقعې خاص مناسبت سره د دغه سورت نوم سورة البقره کښې شو دا سورت ویش سورت ته په ټول قرآن کې په ټول سورتونه کې مدینه منوره کې نازل شوی په دا کې الف لام میم دا ته حروف مقطعات یای مفسرین لیکي الله اعلم بمراده بذالک چې دغه حروف په مقصد په مطلب په مراد په دا باندې صرف الله ته دغه علم شته هیڅ چاته بل دغه علم نشته او دغه حروف مقطعات دا تقریبا په قرآن کې په یو کام 10 سورتونه کې دا حروف راغلي دي چیرته الف لام میم چیرته الف لام را چیرته حام میم چیرته یاسین چیرته کاف ها یا عین صاد دا حروف دا لیکل په وځي شي خو ویلل ګوشي شي تفسیر بیضاوی پاک دا خبر ارغلی دو چې داغه حروف مقطعات چې کوم دي سر بین الله تعالی و بین رسوله داغه حروف دا د خدای د رسول په مانس کې د راز ول خبرې دي پټه خبرې دي په دا باندې صرف الله او د الله رسول خبر دی اخته دغه علم شته بل هیڅ چاته هم نشته دی میشتوستا د دغه حروف د ویلې یا د ارویدلې په دا باندې پیرا ثواب ملاويږي نور میشتوستا یا دغه علم نشته او دا حروف الف لام میم نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی چې د قرآن صرف په یو حرف باندې پروردگار عالم انسان ته لس نکي ور کوي او پر رمضان شریف کې یو پشپتلاز باندې نبی علیہ السلام یې اجازت استادان نه یې چې دا الف لام میم دا یو حرف دی بلکې زدا درته یې چې الف زون ته حرف دی لام زون ته حرف دی میم زون ته حرف دی نور صرف الف لام میم باندې درش نه کوي دا درش تا پشپتلا سره ضرب ورکا صرف الف لام میم باندې پر رمضان شریف کې یو وشتوانه کوي پروردگار عالم انسان ته ور کوي دا پیغمبر علیہ السلام ای او د پیغمبر علیہ السلام خبره کې معمولی شک شوبه چې د اسلام د دایره نه انسان ووت نور دغه حروف مقطعات دغه علم صرف الله تعالی ذالک الکتاب لا ریب فیہ
پروردگار عالم فرمی چې دا هغه کتاب دی چې دا د مو په مخ کې موجود دی چې په دا کې هیڅ شک شبه نشته دا د پروردگار عالم کتاب دی لوی د عظمت ول دی پروردگار عالم فرمی چې کڅوک دا غوړي چې متا هدایت ملاو شوي بیا دا هغه د دغ قرآن احکام په دا باندې عمل شریک چا چې د دغ قرآن په حکمینه باندې عمل شریک هغه انسان په دنیا کې ها کامیاب دی په آخرت کې ها کامیاب دی د دنیا ولا زندگی و د خوشی وي آخرت همیشه زندگی و د خوشی وي او چا چې د دغ نه مخ وړو آپ دنیا کې ها ناکام دی په آخرت کې ها ناکام دنیا و تباہی په آخرت کې وها خوار و ذلیل وي نور کافر مشرکین هغه پدا کې چې دا د الله کلام نه دی دا د انسان جوړ شوی کلام دی د انسان خبرې دي پروردگار عالم فرمی چې داغه کلام شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس داغه قرآن دا د رمضان په میاشت کې دا په عشر عظیم کې په لوح محفوظ کوو لیلۃ القدر کې د لوح محفوظ نه اول اسمون تر غلای دی بیا په درویش کولا کې د حالات مطابق د ضرورت مطابق نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نظر شوی دی نور څوک چې په دغه قرآن کې شک بولی آغا د هغه په ذهنینه کې شک دی د هغه په ذهن کې فطور نقص خرابولای په قرآن کې هیڅ شک نشته دی پروردگار عالم فرمی وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ پروردگار عالم فرمی کچره توس د دغ قرآن چې دا مو په خپل بندا باندې نازل کړی دی په یو جز کې په یو حصہ کې د توس شک وی بیا توس د دغه قرآن د یو وړي کې صورت غوندې اگر د مثال توس سره جوړ کړي چیلنج ورک نبی علی سلام ته چې چیلنج کا وړي کې صورت ان اعطیناک الکوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر دغه وړي کې صورت غوندې خو یو صورت خدای دای په غون قرآن کې شک وو چې دا د الله کلام نه دی ټول د مکه مشرکین لوی له شعرا دار جمع شول پکې فعل شول آخر کې په خپل اشعار کې دا ولیکل چې دا د یو عظیم ذات کلام دی دا د انسان کلام نشي کېدلی نور دغه هیڅ شک نشته پدا کې صرف د دې په ذهنینه کې شک دی لکه یو سړی چې د داسې بیمارۍ سره مخامخ وي چې د خولې خوان یې تریخ وي آتا چې ګمنه ورکې ګمنه تریخ ورلګي حالانکه ګمنه خو خوږ دی نور په قرآن کې شک نشته دی دی په مزاج دی په فطرت کې شک دی ځکه وی دا ویل داسې وګڼئ چې مختلفې کپنۍ وي چې سارم په خلوص شي مختلف شیونه جوړوي
د هغه شای هغه کپنۍ چاکیم شایونه جوړ کړی وي د هغه سره هغه یو ګایډ بک هغه هدایت نامه ور سره جاری کړي په ور سره وي چې کله څوک هغه ماشین د هغه کپنۍ د هدایت مطابق یې استعمالوي چیرې په دغه ماشونه کې فرق نشي چیرې دا نشي خراب او کله چا د هغه کپنۍ د هدایت د هغه ګایډ چاکیم پاکه د هغه د استعمال طریقه یو شوی وي هغه نه استعمالوي خپل ځون یې چې زه خپل ځون ته ماهر یې دا ماشین دا ډیر زر خرابېږي بیا د پورا درز د سر هغه د لایو چې رزنه بیا ډاټا پراوی روري په دغران کا یو سړای ګاډای دی د پټرول خپل زوی دی د یبي خپل زوی دی چې کله پټرول خپل زوی ته ورچوي او به خپل زوی ته ورچوي دا ګاډو چلیږي صحیح او کایو وایي چې نه زه ډیر د عقل ولیم دا روشن خیاله چې وی چې دا وایي چې داستو زه خپل ایستو دی پکو ا د پټرول زیته بور وچاوي ا د بي زیته پټرول وچاوي دا گاډي چلیږي سور نه پېشيږي چې مستری کلا ویني ورته یې چې دا لوانای دی عقل یې کور نکو د پټرول زیته د بور چاولي د بي زیته د پټرول ور چاولي دی عقل یې کور نکو دماغ یې کور نکو چې ډاکټرونو ته بوزای نور دغه خلق چې دا ویل ادای عقل کور نک دماغي کور نک حالانکه داغه کې توپ پدا کې هیڅ شک نشته راي هدن للمتقین دا کې توپ دا هدایت تای د هغه خلق د پورا چې پرهیزګار دي تقوادار دي د دې پزرینا کې د الله خوف ډور دی پرهیزګار خلق دغه نه फायदा وخستای شي حالانکه دا قرآن خو پروردگار عالم یې چې مو د ټول انسانونو د هدایت د پورا نازل کړی دی خو دلته فائدہ هغه خلځنه وخلی چې کیم پرهیزګار وي د دغه قرآن په احکام باندې عمل کو چې څوک د دغه قرآن په احکام باندې عمل نکو اده دغه نه فائدہ نشي وخستای د هغه د پورا هدایت نه دی ابو طالب شپه پیدا د نبی علی سلام تر چې دا ویل چې په حق پیغمبري دا قرآن ته حق ویل خدای ویل چې د قریش جن کوي څه چې د جهنم نه وډر د پلارې نه کې مانډه پرشوا د وراره په لیار لوړ شو ځکه چې پابوندې د هدایت دروازه بند وي هغه دغه نه هدایت نشو اوس دلته دا پرهیزګار خلق دغه څوک دي د دغه پروردگار عالم په دغه قرآن کې ذکر کو پروردگار عالم فرمی الذین یؤمنون بالغیب دا پرهیزګار خلق دا هغه دي چې د ایمان د غیب په خبره باندې لکه د میشتوس ایمان دی پچا باندې په الله باندې الله خو میشتوس نه دی دلای دلایم دی خدا د الله د قدرت ول نشانه میجلی دلې دي دا اسمونینا دا استوري دم زکه دا غرینا دا میاستر میاز دا د قدرت نشانه لہذا د میش په الله باندې ایمان دی چې پروردگار عالم واجب الوجود ذات دی ټول کمالات ټول صفات په پروردگار عالم کې موجود دي د دغه
جهان د دغه کائنات تصرف قبضه د پروردگار عالم په قدرت کې دو. پروردگار عالم پټول نه اول او پټول نه اخر ها دا کائنات هیڅ شای نه وي الله و او بیا چې کله دا کائنات هر څه شفنا شي حتی چې اسرائیل د مقرب فرشته روح د الله په امر سره قبض کو جبرائیل اسرافیل میکائیل آخر کو یو وحده لا شریک پروردگار عالم او اسرائیل وی پروردگار عالم او اسرائیل ته وی چې مرشا صرف څوک وی تنها یو الله وی نور د میش په الله باندې ایمان دی الله پروردگار عالم د هر قسم عیب نه پوښتای د پروردگار عالم نه پلور شتا نه مور شتا نه اولاد شتا نه پروردگار عالم ته خوب وردرمی نه پروردگار عالم وجیجی نه تجیجی نه بیموریجی نه په د باندې مرګ درمی دغه ټول ایب نه پوښتای دا د میش ایمان دی په دغه رنګ چې څرنګه پروردگار عالم میش نه دی لیدلای د میش ایمان دی چې الله پاک شتا په دغه رنګ ټول پیغمبرون په دا باندې د میش ایمان دی په ټول کې اول پیغمبر حضرت آدم علیه السلام په ټول کې آخر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم په دغه مانس کې چې څومره پیغمبرون راغلي دي په دا ټول برحق دي په دا ټول باندې میش ایمان دی په دا کې میش یو نه دی لیدلای په دا رنګ فرشته په دا باندې ها د میش ایمان دی فرشته میش نه دی لیدلی دا سوال کوي چې فرشته خدای زر مار باندې وویني فرشته په وخت کې سړی ویني چې کله دغه د سار سترګې د دنیا ولا پیژنګالي پرېږدي چې دا پرېږدي هغه لیدل شروع شي اسرائیل سره د خپل ملګری فرشته چې کله حاضر شي په انتهایی نکمال انسان ته انتهایی د حسین شکل کې روایتي نه کې کدا انسان جنت ته نشي لوړ خالی د اسرائیل دا حسین جمیل شکل کته دار در پورا کفی دي ورته یې چې روح خپل کوشش کو چې ور ووزه دمره حسن وي چرچا پوکا روخه په پوکا باډای کې خدای در خروزی دی پروردگار عالم د دمیش د توس د ټوله د غزرای په نصیب کو او چې کله بدعمله انسان وي په دمره خوفناک شکل کې فرشتہ چې دا روح ویني روح یې نه د یکه بس کړای خو ویني چې روح وای نه روح په بدن کې زون شاه کو اسرائیل حدیث شریف کرتی چې پسنن افزی په 10 انداز باندې لکه یو اغزناس د بیره یا د سرموزه د دغه داسې غنوي وړی کې ولا وړاوي لم دیوی بیا پر کوي سرپې چې دا سر پر کېږي دا وړی په 10 انداز یې دا روح روبوسی ورته یې چې ارڅا پلیتا روخه په پلیتا باډای کوي الله درته په قهر دی خدای د مشت غوند داسې आवाज نه وسته نور فرشتي ویني دغه د انسان نه چې روح یا نوی تلای فرشته حاضر شي دای ویني نور کسون موجود کسون نه ویني دا ایمان بالغیب دی پدغران جنتینا جنت جهنم پدا باندې میر ایمان دی چې جنت شته جهنم شته دی لیدلی خو نه دی د قبر عذاب د قبر
نبی علیہ السلام یې چې قبر دا د چا د ګننګوره د پورا د جهنم د کندې نه یوه کنده دو او د نکمالې د پورا د جنت د بخچې نه یوه بخچا دو. دا د میږ ایمان دی چې قبر غذاب شته دی، په قبر کې راحت آرام هشته دی، پل صراط شته، حشر نشر و برا ژوندول. دوی د دغه ټول انکار مشرکین د کافر. نور دغه اغوال خبره دو چې هغه پرهیزګاره خلک څوک دي، هغه د اول صفت یې دا دی چې دیو د غیب په خبره باندې پابند د دې څه شی ایمان وي. دا یې هغه اول صفت د دغه پرهیزګاره خلک. او دوم صفت یې پروردگار عالم فرمی ویقیمون الصلاة. او دوم صفت د دغه پرهیزګاره د متقین خلک دا دی الله پاک یې چې المنزین او قائموي، یو دی دل منزق کړل، یو دی دل منزق قائمول. دل منزق قائمول دا دی چې سرا د ټول شرایط د ټول واجبات المنز ادا کو، دا تا کامل منز ویشي. چې کله یو انسان رکوع سجدا قوما جلسه دا په اطمینان سره نوی، دغه المنز ناقص المنز دی، داخل منزتا کامل منز نشوی ویا. او ورسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمی لا صلاة لجار المسجد الا فی المسجد. د جمعتد سره چې کی نږدې ګاونډي خلق وي د هغې لمینځ هغه لمینځ دی چې په جمعته کې وي. اوس دلته که یو سړی عذر وورته، عذر دا و چې په جامه یې لمینځ کو، دته دا تکلیف پیش چې سترګې په وجه سره یا د پښې په وجه سره دای د جامع لمونځ ته نشه تللی و د جامع پابند دختو د دغه لمونځ د جامع د لمونځ پیرا پیرا ثواب ملاویږي. په دغه رنګ یو سړی د جامع پابند و په سفر لوړ شو، دختو د جامع د لمونځ پیرا ثواب ملاویږي. او یو سړی په داس ځای کې دی د جامع پابندي یې کړله، خو په داسې ځای کې دی چې په کور کې یو دی چې کله د دی پوهېږي چې زه د جامع د لمونځه ته څه د کور نه څوک هغه د کور ته د کور ناموس عزت ته څوک نقصان مې رسوي، د دغه دپاره ضروري دا ده چې په کور کې لمونځ کو، دته د جامع پیرا پیرا ثواب ملاویږي. یو کاس داسته چې د جامع لمونځ ته د مستان ټیم کې څه ټیم کې درېمې په پوهېږي چې د دغه انسان ته د پوره دغه تاګ نقصاني دی، دغه سړي دپاره ضروري ده چې په کور کې لمونځ کو او دته او د جامع پیرا پیرا ثواب ملاویږي. دا غونډه خبره ده سره، خو چې کیم بغیر د عذر نه د جامع لمونځ ته نه درېمې جمعته ته د دغه لمونځ کامل نه دی. نبی علیہ السلام فرمی چې څوک د جامع لمونځ ته نه درېمې عذر نه وي ورته، زمې زړه دا غوړي چې زه لرګي مې جمع کړلی، په دا کور مې بدل کړی، د کور ورته مې یور ورکړی، پکې ومې سولای، خو ځکه داس نه که چې په دغه کور کې وړیکې وړکې زنانه وي. نور دوم صفت ادا دی. او درم صفت پروردگار عالم فرمی چې د پرهیزګار خلق هغه درم صفت دا دی ومما رزقناهم ينفقون. پروردگار عالم فرمی چې د هغه شی نه د هغه مول دولت نه
چې میږدی ته ورکړي وي پروردګار عالم فرمي ينفقون هغه دی خرڅ کوي د هغې مول دولت پروردګار عالم یې چې مو څه مول دولت ورکړی وي د هغې نه دی زکوت حشاندي عشر خزانه وبوسي سرسیا خزانه ادا کوي نور نفلی خیر خیرابات صدقه دا حقو د بخاری شریف روایت ہے ان فی المال حقا سوى الزکات نبی علیہ السلام فرمی چې د زکوتنا علاوه ها په د مول حق شتا څه مطلب ځنې خلک کنجوسه وي د زکوتنا علاوه د الله په لار کې خیر خیرابات صدقه ادا نه وي بیا هغه خپل عزیزون رشتہ دارون هغه ها د زکوته پرې پای بوندې په دا باندې او بیا د زکوته پرې پای بوندې خپل عزیزون خپل رشتہ دارون کې چې د جنکی یا د جلکی یا د ورو دغه خبره وي بیا د مسالې علما لیکي چې بیا د مسالې پښتنه وکړو چې دا د امیش عزیزون رشتہ دارون دی په دا کې ورودو په دا کې زده غریبون دي د زکوتري پیسې ورکولای شي چې حقدار یې ورکولای شي خو علما یې چې دغه نه علاوه د تو سره مول دولت شته ته د هغه نه په خرڅ کوي چې ته د دلته هدا زکوت پروردگار عالم ته د تو د زکوت ضرورت نشته خو د تو د نن شیشه کسي کا یو انسان زان دغه قرآن چې د الله کلام دی زید یا پدا کې اخلاص نوی دا کې د شداد موده پورا د تبویی باعث وګرځي یو شیخ الحدیث دی الناس كلهم هالكون الا العالمون ټول خلق نبی علیہ السلام چې ټول د تبویی د بربودی سره مخمخت کا باشتي صرف علما والعالمون كلهم هالكون الا العاملون عالمون هدا تبویی د بربودی سره مخمخ کیږي کا باشتي هغه علما چې په خپل علم باندې عمل وي والعاملون كلهم هالكون الا المخلصون چې په علم باندې عمل وي خو اخلاص نه خالص دی الله دې پر دا هدا تبویی سره مخمخ کیږي الله تعالی خالص د اخلاص ولا خبره لکه مفتی محمد شفیع رحمه الله یې چې کایو سړای یو عالم شیخ الحدیث وی اغا د دورې طالبون ته بخاری شریف مسلم شریف یې خو اخلاص نه وي دا د پورا د تبویی بربودی سبب ګرځي او کایو وړي کای ملوګای وړي کې وړي طالب بیا اخلاص وي دا د پورا د کامیابی سبب ګرځي لکه یوا ملغلره څومره وړي کای شاید پکروړاوي کې ماتي وي دا ادم را وړي کای شاید الله په دربار کې هداس خبره اخلاص پروردگار عالم فرمی نور داغا چې د نیکه پرهیزگار خلق آغا بل صفت پر لا پاک فرمی چې آدادای چې دای تا چې مول دولت څه شویر کړی داغا د مو په لیار کې خرڅ کوي ا د مو حق ادا کوي پروردگار عالم د پرهیزګور خلق هغه بل صفت بیانوي والذین یؤمنون بما انزل الیک پروردگار عالم فرمی چې د پرهیزګور خلق د تقوادار خلق چې د دې پدرینا کې د الله خوف وي هغه بل صفت دادای چې د دې ایمان په هغه کې توبه باندې
چې پیغمبر مو په تو باندې در نازل کړی دی چې ازشه دی دا قرآن دی په دا باندې د دی ایمان په ایمان مفصل کې مشتو سیائی آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله یای کنه چې الله دمو په الله باندې ها ایمان دی دمو د الله په کتابینا باندې ها دی دمو د الله په فرشته باندې ها دی دمو د الله په رسولون باندې دغه کتاب باندې د ایمان وي چې دا عظیم کتاب دا دیر سی پورے کتاب چې په لوح محفوظ کې محفوظ و د اغدی کنا په لیلۃ القدر په شپه باندې اول اسمون تر نازل شوی دی بیا د هغه نه په درویش کولا کې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی چې دا د الله کلام دی دا د انسان جوړ شوی کلام نه دی دا د پیغمبر علی السلام خپل خبرې نه دی او بل صفت پروردگار عالم بیانوي وما انزل من قبلک پروردگار عالم فرمی چې د پرهیزګار خلق د تقوادار خلق هغه بل صفت دادای چې په هغه کتابینا باندې چې په تونه مخکې نازل شوی دي په باندې ها ایمان وي چې تورات زبور انجیل دا نور چې څومره صحیفې دي نور په داخ کې تو باندې ایمان دا دی او د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د داخ کې تو شرح مفهوم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خلی مبارک خبره اخو د نبی علیه السلام خپل خبره نه دي د پروردگار عالم خبره په داو ده ایمان وی لکه د قرآن منکر دا کافر دی په دغه رنګ د حدیث منکر ها کافر دی په دا بوندو د ایمان وی او پروردگار عالم اخری شپږم صفت د پرهیزګار خلق بیانوي وبالآخرة هم یوقنون د پرهیزګار خلق هغه شپږم صفت ده چې په آخرت باندې د دې ایمان وی یقین وی آخرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی چې څوک مرشه دا د قیامت ته آخرت ته دا شریش نبی علیہ السلام فرمی چې کلا څوک مرشي د قیامت شریشي او بل دا ها چې داو دی وی چې په مرګ نه ورسته د بابراج باندې اول شته دا د مشتوس ایمان شته کا نشته چې په مرګ نه ورسته د کافر دغه انکار کو چې به چې خورش ولې نه چې تل وړ هیڅ شای نه وي ته جوړ کړلې بیا ویلې دا خور سره دا خور ته امر وشیدات هر پرزاو دا انسان دا سو دغه قبرنر چګیږي لکه فصل چې دم ځکه نه روزي پدا کې چچا نکا زندگی تر کړی وي په ډېر شان شوکت سره د خدای دربار ته اما محشر رستا پسورلای بونه زنه چې د ګناه ولا زندگی وي نه کمالي وي د ګناه ولې وي هغه پپشه او بالکل چې نیک عمل نه وي کافر بدعمالي دا نادري می د سار په وشته بونه نس پړ مخوي کر شوی خدای دربار ته او داغه در سرزدا کوي نبی علی سلام فرمایي من مات فقد قامت قیامته څوک چې مړ سترګې پټکړې واسطه د قیامت شریش
قیامت یې شری شو په قبر کې فرشتې ورته حاضرې په خپله په قبر کې ها لکه څرنګه په دا دنیا کې اسپتال ته چې پورې ورځي خپل وارډي نه دي د ټي بي وارډ وي د بلې بیمارۍ وي د زړه وارډ وي د پښتورګي وي دا مختلف بیمارۍ په دغه رنګ ها بیا خپل علاجین هغه ځنې علاجونه شي هغه ځنې علاجونه نه شي ډاکټر یې ورته کینسر بیماري واسي لا علاج واپس یې کو په دغه قبر په دغه وارډ کې دغه نورې ډارې کو جهنم ته خدا دې میشتو سو علاج کو ٹھیک شولا ځکه جنت پوک زیدای اتا ګندا غلیظ شای دا نشي تللی چې څوک پوره په یور باندې صفه شوی نه وي پناسو جنت ته ځي نور په دا وارډ کې هغه علاج سزا او تیروي دغه رنګ په جهنم کې ها جهنم په ټول نه پوس وارډ شدای هغه جهنم دی په دا نه لوندې وارډونه دي مختلف په ټول نه لوندې وارډ کې منافقین وي پانه پوساو یهود وی پانه پوساو عیسایون وی پانه پوساو ګننګور مؤمن وی دا ته جهنم د پوسا واړه دغه نوم جهنم دی الون د خو وی همیشه اخو لا علاج دی علاج د میشتوس نور په قبر کې ها دغه واړ کې اول فرشتي چې کله غش او د اول علاج کو چې چا په دنیا کې د خپل زړه تسکیه نه وی کړی نیک زړه د ځون سره نه وړای دغه تسکیه کو هغه فرشته پښتنو شي نور دلته هغه اخري دغه سترګې چې څرنګه پټیږي دغه سترګې بلکې یا پټه هنوي هغه فرشته ورته حاضر شي او چې جنت جهنم دغه لیدل شری شي هغه وره غضبینا هغه سوق کې توب لیدل شری شي اخیری فیصله دا خو په قبر کې دا سزا وي یا جهنم چې نبی علی سلام یې چې د قبر د جهنم د کاندې نه یو کاندو یا د جنت د بوښې نه یو بوښاد لکه په خوب کې چې وی چې کله خوش خوب ووینې دغه سړی سترګې پټه کو چې لوړ سړی سوچ نشي کولای هغه منظرینه چوبینه روح ته آرام خوان وي او کله کله په خوب کې منګور یش څه چې داس وي چې ماري د خوږی چې کله چګیږي دشمن سب کته نور دا روح ته داس تکلیف وي چې کله اخري حساب کتاب د قیامت رز پروردگار عالم په خپل د جلال جمال و نوی جلال ول بارز بوندو چې چا کامیاب شو همیشه جنت چې ناکام شو کافر خو همیشه جهنم وي هغه د پوره خو حساب کتاب نشته د میزانو نه وي میزان خود میشتوسته پوره وي اعمال خود میشتو تول شي کانه کمال د زیاتای شول خو جنت کانه کمال تعالی د الکا وا د ګنا ولادر نه وا بیا جهنم ته سزا ته راوي بیا صرف چې کلمه ویلې کلمه هغه ها د جهنم نه ریسته شي چې خپل سزا ته راکو آمین پروردگار عالم چې دا مش سوور سموار ول پدا باندې مشته د عمل توفیق اور نصیب کې پروردگار عالم د دغ قرآن په دا هر حرف باندې وین کې تاها ارویدین کې تاها پروردگار عالم هغه ثوابینا مشته په روکه چې د تو پیغمبر وشوي دي پروردگار عالم دغه ثوابینا بیا د میر د غونډې چې څومره خد د دنیا نه مخکې تلای دی هغه پروخینه پسم باخشتي په هر یو پسې کامل او مکمل ثوابینا ورسوي د دې روحینا په خوشول کې پروردگار عالم میر د پورا دغه قران پاک د نجات ذریعہ وګرځوي پروردگار عالم عظیم میاشتو د رحمت ولا میاشتو د مغفرت ولا میاشتو د جهنم نه د ازدولی ولا میاشتو پروردگار عالم په دا میاشت کې مشته د صحیح
اعمال د صحیح عبادت توفیق ورکړي. پروردگار عالم په میش باندې هغه رحمتونه نازل کړي چې تو پیغمبر و شوی دی په دغه میاشت کې. الہ العالمین تب د میش ترا د رحم د کرم ولا فیصله وکړي. پروردگار عالم میش ته په قهر ماشه. الہ العالمین تیر ګناینه د میش د غونډه معاف کړي. پروردگار عالم پابو نمشتای بی ته د میش دغه تو با په خپل دربار کې قبیله منځره کې. تو ویلی دی چې کله د خپل ګناینه څوک دی تو پیغمبر ویلی دی د غزر د من نه تایب شي. الله پاک د ګناینه دسه پوکو لکلوړي د سارا ګناه کړای نه. پروردگار عالم میش پاتیر ګناینه باندې غون تایبی. پروردگار عالم ته میش دغه تو با په خپل دربار کې قبیله منځره کې او اندام ته د ګناینه نفرت پیدا کې. الہ العالمین مردگون باندې رحم وکي. قبرینه بخښي د جنت جوړې کې د شهدا روحینا اعلی لین ته ورسوي. مسافر په سفر کې په خیریت په عافیت کې لارې منګولې د حلول دولت نه ډکه لارې د هر قسم پریشانې تکلیفات نقصانات نه ته حفاظت وکې. بیمارون په د حاضر جامه کې کده چا جسمانی بیماری وي که روحاني بیماری وي که په کورینا کې نرینا وي زنانا وي د وې د میرنا مشته ویلی وي یا نه ویلی. پروردگار عالم کا پسپتالینا کې وي که په کورینا کې الہ العالمین ته شفیع شفا د تو په قدرت کې دو ته د غونډه شفا کامل عاجله په نصیب کې خپل لیاړای دورای کې. پروردگار عالم د میر دغه نوې نسل کده دین په تعلیم کې لګیا دی کده دنیا په تعلیم کې لګیا دی. پروردگار عالم غونډ په خپل مقصدینه کې کامیاب کې. الہ العالمین د میر د علاقه په دین باندې حق شلې کې په دنیا باندې حق شلې کې. پروردگار عالم دغه سیزن دی د هر قسم افات بلیات نه ته محفوظ اوسته. الہ العالمین دغه ادارې سره چې څوک په کیم شکل کې امداد کو د هغه خلک ته دنیا حق شلې کې آخرت یې حق شلې کې. الہ العالمین ته د میر نه روزي شي. پروردگار عالم مرګ یقیني دا ارتلینه دی چې تی مشغون ته په داس وخت کې روالي چې تر خارزي وي. ربنا تقبل منا انك انت السميع